اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زه سجاد او تاسو ګورئ زما یوټیوب چینل سجاد سره 20 تاسو ګورئ زما سره د لاس کې چې دی امیلونه دي او خسره امیلونه دي. خدای امیلونه عام امیلونه دي چې خلک غاړي ته چي. دا هغه امیلونه دي چې بدی کې مونږه د سره مرچکی اچولی دي. دا د کور طریقه ده، دیسی طریقه ده. دې مطلب دا دی چې دا خلک وچ کی او بیا یې استعمالولی شي. تاسو دې ته وګورئ دا سره دغه دي مرچکی دي، دا میلون ته جوړ شوي دي، دا غرمو ته کی دي، درې ورځې دا غرمو ته پرتی. دا چې کله دا وچ شي د هغې نه پس ګرینډر ووهي، د هغې نه پس دا تاسو څه کوئ؟ دا تاسو استعمالولی شئ. نن سبا د مرچکو سیزن دی، نو داسې چل دی. دا اوس ښه ارزان هم دي او ښه ډېر میلاویږي. خو بیا چې کله یخنۍ راشي نو دا مرچکیم نه او نه دا دغه نه. نو اوس بیا تاسو د سرو مرچکو څه کوئ؟ د هغې مزه ترې اخیستی شئ. تاسو وګورئ دا میلونه دي. راشئ دا به زما د ترژوي ته یو ورواچوم، دا دې ته ما ورواچوم، دا اوکاشا ته ما دا میلونه ورواچوله. خو دا ردونه واده دی نه کوئ دنده. خو دا چې دی دا مونږ سې چل کوو، دا سبا به د خیره سره دا مونږ د نور ته ږدو او دا به واچوو. بد خان تو اچي انا هغه وایي زه نه اچوم. نو دا یو ساده طریقه ده. نن سبا سیزن دی، که دا تاسو ځان له مرچکې راوړئ، دا میلنه ته تیار کړئ او غرمو ته کېږدئ، نو فایده برته انشاءالله تعالی میلو شي. ډېره مهرباني. تکتوره.